ملکی شوی روستی انتخاباتو کیس اتسوا دو اتیا خزو امیدوارانو دو صوبائی او کامی اسمبلی سیتونو بانده مقابله کری او ویش خزو پکی گتلی. د تیر زل د کال 2013 انتخاباتو په مقابله کې دا زل د کامیاب خزو امیدوارانو شمیره کې د یولس خزو اضافه شوی ده. د دې انتخاباتو مشاهده کوونکي او فعالان فکر کوي د سیاسي ګوندونو خزو ته 15% ټکټونو ورکولو قانوني شرط د وجې خزو انتخابي عمل کې ګډون او شمیره سیوا شوي. خو د ښځو حقونو یو فعاله طاهره کلیم وایي د ښځو دا شمیرې کیدای شي د دې نه هم سیوا وي که ټولو سیاسي ګوندونو په دغه شرط پوره پوره عمل کړی وي. دا سیټونه به نور هم زیات ښځو ګټلي وو که د سیاسي جماعتونو د الیکشن کمیشن کم شک دی چې په 15% ووټونه ټکټونه به چې دی هغه زنانو له ورکوي. نو یو خو که هغه پوره کړی شوی وي هغه شرط، او دویمه دا داسې حلقونه ورله ټکټونه ورکړی وي په کم کې چې هغوی د ګټلو امکانات زیات و زیات ووټونه حاصلولی شو او کمپین کول ورته هم اسانه وي. د بیلابیلو سیاسي پارټو د صوبایي او قومي اسمبلو جنرل سیټونو باندې الیکشن کې برخه اغوستونکي شپږ زره او 10 امیدوارانو کې صرف 4.5% یعنی 215 ښځو یا زنانه امیدوارانو دې انتخاباتو کې برخه اغوستې وه. خو څېړونکي وایي اوس هم د چیلنجز نه باوجود ښځو امیدوارانو دې انتخاباتو کې څنګه کمپاین وچلولو او څنګه انتخاباتو کې مقابله وکړه دا یو ښه شګون دی. چیلنجز یقینا دوی ته ډېر زیات دي. سیاسي جماعتونه اوس هم زنانو ته هغه شان خپل حق نه ورکوي. د هغوی قبولیت چې دی نو هغه اوس هم سیاسي جماعتونو ته هغه شان نه دی. خو دې زنانو دا ظاهره کړه، دا واضحه کړه او دا ثابته کړه چې او دې سیمه کې یا زنانا هم د سړونو کمی نه دي. په کال 2013 کې شوي تیر انتخاباتو کې 3 ښځو امیدوارانو جنرل سیټونو باندې الیکشن کې د کامی اسمبلی جنرل سیټ لپاره انتخاباتو کې برخه اخیستې وه خو صرف 8 ښځو ګټلې وه، او د صوبایي اسمبلی سیټونو لپاره انتخاباتو کې هم 8 ښځو ګټلې وه. خو دا ځل 12 ښځو د کامی اسمبلی، 11 د پنجاب اسمبلی، 2 ښځو د سند اسمبلی او 1 ښځې د خیبر پښتونخوا اسمبلی جنرال سیټ ګټلې. د کامی اسمبلی دغه چوکو باندې کامیاب کیدونکي امیدوارانو کې 15 د پاکستان تحریک انصاف ملاتړ سره د آزاد امیدوار په حیثیت ګټلې، د متحده قومي مومنټ یا د ایم کیو ایم پی یو امیدوار، د پاکستان پیپلز پارټۍ 2 او 4 د پاکستان مسلم لیگ نون ښځو امیدوارانو دغه چوکۍ ګټلې دي. کیمرامین هاشم علی سره سعدیه قاسم شاه، وی او ای ټیوا، پېښور.